هوري يا هوري السلام عليكم يا خضرا وسط اه ورانا وسط ما شاء الله دغري كنا تشليو نانا خا سيلا خا خيال با بيكاوي هذا سي تبو زغ ور بندوما اقوى بيا خبركو شابا باس تو تقول لي كاميرا وسط خا مامورة غريبة. تقول أخبارية. وراك مامورة تفاني عالمة. سلام عليكم. وعليكم سلام. هذا مامو. ها. مي خمرا وسطا. مي خمرا وسطا. ويم درير ودي باتي ويوس مي منرا وسطا. أنا دي خوش دي خوش. خمامي فاق أخباريان مي خفاكيجي كنا. زمان أخبر ما شمعنا مور بس خفاكيجي. خمامي إذا چرا بدرير ودي باتي شو چاوي كري تيري تي. أو كنا مامو بي بي تمي أرل وجلنا. ويم شابا شابا قرباني مي خراولا. چي مي مصر لوبوكو. مامو داري غاغل تكيدا. أزا بچي. مي خدل را وسطا قولا كنا. كل مي خرا. أو بي بي خ باس باس يا بچي انده چلو کوم کو یاره فریدا فرینه فریدا لاس غیا ما یا ول ترول کنا اور زدل شربت پمنډ کوم سیرا دا بیبی زو کوله زدا دا کیله واچو فیبر غوري خراب شي او کله سم گرمی دا بیبی الله دې خیر او رحمت باران کی مړه دوو کا شابه دوو کا یا الله د خیر او د رحمت بارانو کې او چې د اختر له موسم خو خولي سمشي چې باران پکې نری نری وي چې مری ته ساز شي د الله په در کې هیڅ کوي مینشته ها او کنه یارو را پندا چل کنه چې ته خولي کې نو زه ورزم تعالی یو شربت کوم او یو سول امبانم پکې لا نه نه شربت مکو خورې بس ویم شربت می صورت نه کیږي یارو را ګرمي د سکل بره لک کنه نه نه خپل کور مې دی چې کله مې ورته زه وشي زه به درته پخپله ویم خزه سیدا تا خو تا یو اد راغشتې و هغه زمنګ واړم ورپسې خفه کېدل وی مې بوزه ای های وروره تا ته څه پتره تا ته خپل خورینه نه دي معلوم هغوی خو یو اد راغشتو وی دا مې خرا ولا کورته وی چې دلته مونږ کری وی ګیاګان هر څه براوړو تو تیګل خو چې یو ځت راټینګ کینو بیا راټینګ کړی ها خبره مې درته کوله نو ما تارنګ چې کله وک کنه نو زما رګرو سره میلې ته تلو ما ها او دا غي زین راغل مړې رضیات ګرمي مې وشو ها په یو خبره درته کومه غوري په مې خرا له غوړې رضیات خیال ساتي ها بس الا سمه کولې مینې چولنه بس الا ميمي راشي دي خراشا رازا ميمي خلي سرا ولوخا ما سيخي دي سبت خلو رازا راكوشا راكوشا ورا قورا قورا قشاش یارو را زمستا خبره هوسی ده زستانه زیات په سارو باندې هپا کېګم د دوی خو د غیو سور وځي جون دی زه کوم چې د خپل ځان ورته ډیر رس واچو ما او کنه خبره دې سیدا خو مې د مخ کې نه درته وېما زما مرګرو سره دې ځل په خورته حلالو لزم ها دا سو ورو ورو ولي را موږ سره سارو سوک حلالو یو سنبالي وې دا او چې ته شپانه چې ګرځي دا دلاور او خیدر دوی بس کوي خبره خو ستا سیدا خو چې ته نه غوړې دوی خو حلالي نشي دوی خو را غرزولم نشي ته می خو دونه زوري پاکر واسچې نه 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 زه په ورته ما الله به خیر کی خزه سیدا نو چې ته نه غوړې سو به مکرامه می خو دوی حلال کی نه نه زه به پېکم ان شاء الله الله به خیر کی خا خزه سیدا ان شاء الله زه یارو را پم تر پاس حالت هغه وړو سم شورم راغشتې او می هم په نور تړلې چې خولي پاکې ولم بخيري راتونه کې را پاسا خزه راځه کم گرمی را داولې په بنګ شتو ګرا زما په خیال جوړ مې هي په خپ کې غو څه پلي په په او به هټ مې کړې
انا بيبي خير سره پاکه شو بچي تاسو مي خدل تر اوسيدا او کنه بچي ولي دو ګوره مونږ ولا پستي ډب ډوډي راوړي ها نه بچي دا نه پوری گیا گا نه پوری دا نه نه بيبي خوري تورې کا بي ګوره کا خدا شابه هو دا ولا ولا تو دي ګل استانه خپل يا له چې تا ويني نور واني شروع کی ولا کنه اوخره کنه اوخره الا الا شابه شابه زانا دت کرن خور اکثر دا خو اختر ورته سم کم دور شي یا چې دی لکې کله مرو لا دی چې په کوتره مو تر راولا الا دا ول دا ول مامو دا ول دا ول ها دا ونیسا او دا ول بچی دا ول امبا و شابه لا دا ول امبا و ها زه بس مامو تاسو لا شه زه مور یې لمبو ها دا مامو دې مېلې نستلې راغلې کنه دلې دروټې غم کوم او خیال کوو غوګونو کې ولو بوبونه ده ها خدا خدا مېلې راشه ریانه خراش رات پولی وراشا راج پتی چوکری کا شاپ اوپر پیا چوالا وراشا پی والا خواہش کرنا مطلب سنو بول کرنا الا تخکولی میخه ده ها تراشه چه میخه ما نیولی ده کنه تو برا برو خیجا پیس پیلی ده شبه نه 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 بیا ریگم بیا ریگم الا بس در اگه خانم بلی دو او نو یا نه الا بیا ریگم کنم بلی بانک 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 الا و امه زما ګرمه شو سم لګرام به مخه انا راشه راشه دې ګور راشه سم خوان کې دا ګور کنه ګور دا خلا خلا بس ولا له ویزا چرته نه زی اسیل می خا خا دا دې خوښ ګور دا خلا تاسو دې می ته ورخې جوړ وی مې دا څه کار وو کنه چې لار د شو کنه او دا دغه نه په چړې وروړو هیڅ شو دلوار نه دلوار نه په چړې وروړو د خیر او کنه بیا چې اختر ته یو رس پاتې شي کنه مړ دا څو پر باندې مچ او دا ګرمې دي کنه بیبی اے بیبی او بچی می خدې تکا الا ورګه دې ټول مدار داسې پرې خو دا بی بی بس بیا می هو ټول کنه بس ګر سې دي اوه مونږ دوه کنه د لوار نه چړې وروړو ها بچی تم داس کار زرا ماشين بندوم کنه او با سه مزه یا کوا او تلا سه چړې وروړو او دې می کې د سګیا ما یم وروړو کنه ها اے بی بی سم کور فن کوي مو یو چې مو وی لامبوا داس کار وکړه ما وخت یو لامبله او د سه کار وکړه کنه بچی او چې دا یو سوره د پاتې د دوه ډېر ورځې اختر تک نه نو دې لګا یا غانې سره وروړو دا واغانې والا حق نه زه روز کې امي غوړې سمې دوا غانې هل کوي هل کوته ها او کنه بیبي بس ان شاء الله غيا غانې سره بولې راولم زه خازه سي زه ماشين باندې دوه مزه کو نه ټیم ولا راولم سي دا زه شب الله شي له زرو ولا زنده شي بس کما بسم الله الرحمن الرحيم ها راز چې مالاو بشی سړیا سابانه بل اوترا شیو بسزا اے میں
لا لا نو چه کاکای ده توی نو سوگو زمون پخلیم را وڑی دلی ده نو کاکا خمانه مشر ده زکر آتا وی اگر ده خوستانه شم بیره خوطال پلا بیچا ده سک توی سما لا لا اندوانه میرا وڑا ده اس کم دیکی ده ما بانده را وڑا دا خوری را گرما ده یار دا غوبو که که ده یار شبا نسر را ده چه دا کار گو مسلمان سوال بخور وقت ده سیده کی می خواه لا لا مالا خیده را ده سخ خول ازبانی می وا چه با کم ولار براوانو ما جنکو برا پت خاندل براوی سون خاشتا زبان روانده چه با دیفا براوانو ما جنکو بخاندل مالا بیل ازبانی می وا خالی وارد خودی بی خوب باتی لاغا خونه ام پی تیرکول ایو قاخ نو وره ترپک والی ده او دستر جنکی نخاندی لا لا دیتا پور خاندل چه دیغا خونه تیو گورا نمالا دلا پیدا ما زبانه تی خاندل سلام علیکم ماما وعلیکم سلام ماما زدا سره کوډالي و ما دا یو بیچاره بلخ بچی نشته دی خدای خدای تل خلکا مونږ چي وله بسره ولما یرا ووم را خپل مرګري وروړي خدای بس ززما ها نا وخت دی مونږ لاړو بس بچی چا سره نس کېږه ها هله کدي سر مين وانه دا او دین وره ټول دم دین وره شان دکېدا خدرین وره څه گی ثاله کې کین وره ولا او د خیر راځه راځه لاړ لاړ د دې سخیالي اره داسې دي سوتي دي د څوره سره پدې کې څوک سوتي اچي دا به چرته خواکان ته بوتاو موتاو کړی راځه راځه مړه مې کارو شو دا څه کار کوم کنه چې دې چرته زو او دا اندوانه چرته یخو او بیا به اوغروخه او د خیر راځه مونږ یې رول دومره آسان کار نه دی ښه دین دبی دین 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 دبی دین دین حالا ملا پا خیر که خواه بس بلا وا او بچی و سر نو حالا ویم کارو شو دا سکار بگو کنا دا اندوانا با دا غلطا یخ کو او من بم وطا اولان بیگو او دا خیرو بیا وطا پسور کینو ورزا ورزا حالا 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 راشا چرته لاړې دا سپیدار راه کښه به نښتی ما انا انا وې دې راځه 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 ما سره د کاکا جی شخنی کارت دی اصل چې روک شي دا والو او کلون شو کنه زده دی اوچی تا ایک دمه او دا شیرا علا بیگه بکنه انا را پریو تا ما راکا راکا این بانا یخ راکا او دا خیرا اولان بیگه اولان بیگه اولا این بانا ویمی رازه چی آغا تلیان شو او آغا تا دوب که رازه مالا او بلا چا
چې خپل روکه شوه رمنه رمنه ګاس راوړه کنه سینه چې ټوپ کې ما درنه مړه وره ګفره وای بیبی انا را کوزیګ را کوزیګ را کوزیګ کی وره نوالي خود قطعاً دي مالا راه دي اخوة شاكنا دي اخوة زشا بالا هلا غفوة غفوة چه قرمي دي ختمشي بس رازا خا انبانا يا خوش رازا مالا تا قطعاً دي نرا سرا چاكوشتا او نرا سرا چاولشتا دي قلا لالا هلك انبانا مخار دا يعني دون فاسانا شتا فدم مكشا رازا وردو باتي پوره گفه سوک ورکو مورک سوک زشا با ملا خواشه ده تو سوک ورا اخواشه وی دست این این بانه ده ملا دیمه که یارولا دادا دادی دون پاسان هم رانه و نخوارا گیره بابا امدازی کرده که سلام ده خمانه تختوله ده ماشوم سمو گشه وی دوانه ده بلده شه بده بانی تیرا چی بیدی از منگا و تلا نو شیوی جو تیرا تختو لدی اصو نا گرمی دیرا لکل ظالما من دیرا نو بیستی سانو دیر راسا خود دار چا تلاسی خنم فریدم کم یو بالتی خود دارا نتلی دا ویمه ماما ما دسمو وایا دری وزی پس اختر دیکن نا او ارزو کی با قربانی کیگی غوخی بوی اوه گتان با ملا لیگی چیلی با ملا لیگی یا مړی نه خبر یې مکا وا ما ته درا نه خراب کړ یا ما قربانی وکاوې وای ماما تور می خه مغه شدا ان شاء الله قربانی کو به ده خیره زه ته پوسو کې کنه ان شاء وای ما شو ما سم مغه ته می خنه خو نو را ده ما کو ماما خو په یو شالت معنی ماما پس شر باندې چې کله می خا دا کې کنه نو تر به مونږ لرا لګي مونږ ته ځل ما غو بس وای ماما مې مې زمان دا میخی پسر کی مازغه نشتا خا ها؟ تحتوی، نو تو پاکی دی؟ ماز تو پاکی دی؟ ها؟